السلام علیکم ګرانو کتونکو خراغلاست امید لرم چې ټول وروغ جوړې زیم جاوید خان ګرانو کتونکو د پاکستان آنلاین ویزا ولی ریجیکټ کیږي ګرانو کتونکو کله چې تاسو دغه ویزې ته نوملیکنه وکړئ تاسو یو اندازه پیسې هم مصرفوئ یعنی تاسو د ویزې پیس هم ورکوئ تاسو د دعوتنامې پیس هم ورکوئ او تاسو ګرانو کتونکو یو څه ناسه وخت انتظار هم وي خو د هغې نه وروسته ګرانو کتونکو بیا هم کله چې ستاسو ویزا راشي نو ستاسو ویزا ریجیکټ وي ګرانو کتونکو ډیری زموږ هغه دوستان چې دغه ویزو ته نوملیکنه کوي پیمنټ یې هم کوي مصارف یې هم کیږي وخت یې هم ضایع کیږي خو ویزا یې کینسل یا ریجیکټ راځي ګرانو کتونکو غواړم تاسو سره د دغې ویزې د ریجیکټولو عمده دلیلونه شریک کړم کله چې تاسو ګرانو کتونکو غواړئ چې د پاکستان آنلاین ویزې ته نوملیکنه وکړئ نو ګرانو کتونکو یو څو ډیر مهم ټکي او مهم لاملونه دي چې هغې ته باید ګرانو کتونکو تاسو پاملرنه وکړئ نو بیا به ستاسو ویزا کینسل یا ریجیکټ نه راځي خو مخکې له دې نه خوږو دوستانو چې د مکمل ویډیو په طرف لاړ شمه او مکمل تفصیل یې تاسو سره شریک کړم چې ستاسو ویزا باید کینسل نه شي که چیرې تاسو زموږ دغه یوټیوب چینل ته نوي یاستئ مهرباني وکړئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ورسره خوا کې د بیل یا ګینټې نشان کیکاږئ او هلته بیا آل انتخاب کړئ تر څو تاسو زموږ له ټولو نویو ویډیوګانو نه په وخت سره خبر شي ګرانو کتونکو د پاکستان آنلاین ویزې د کینسلۍ مهم دلیلونه څه کیدلی شي لومړی خپل معلومات په سمه توګه ورسوئ کله چې ګرانو کتونکو تاسو د دغې ویزې لپاره نوملیکنه کوئ تاسو د دغې ویزې اپلیکیشن یا فارم راخلاصوئ نو هلته تاسو خپل معلومات دقیق ورسوئ معلوماتو کې ګرانو کتونکو تاسو غلط څه مه رسوئ خپل معلومات د پاسپورټ د تذکرې مطابق او هر هغه څه چې تاسو پورې اړه ولري دقیق او منظم ولیکئ ګرانو کتونکو غلطي پکې مه کوئ دی اول شرط دی که چیرته ګرانو کتونکو تاسو دغه شرط ته پاملرنه وکړئ چې کله نوملیکنه کوئ نو ستاسو ویزا نه ریجیکټ کیږي نه کینسلیږي ګرانو کتونکو دویم شرط یا دویم دلیل دا دی که چیرته ګرانو کتونکو تاسو د پاکستان مخکینۍ زړې ویزې ولرئ په خپل پاسپورټ کې او ستاسو په پاسپورټ باندې دخولي او خروجي وهل شوی وي نو ګرانو کتونکو تاسو د خپل اخرنۍ ویزې نمبر او تاریخ خامخا په فورم کې یا په اپلیکیشن کې په خپل مشخص ځای کې ولیکئ او ګرانو کتونکو تاسو خپل د زړې ویزې تصویر او همدغسې دخولي او خروجي سیستم ته ضرور اپلوډ کړئ ګرانو کتونکو دریم دلیل او شرط دا دی کله چې تاسو د پاکستان ویزې ته اپلای کوئ نو خامخا تاسو سره دعوتنامه یا انویټیشن وي کله چې تاسو پاکستان ویزې ته اپلای کوئ هغه کس چې تاسو ته دعوتنامه رالیږلې یا هغه کس چې تاسو پاکستان ته ورځئ او هغوی سره اوسیږي هلته کې د هغوی سره څه وخت تیروئ نو د هغې کس دقیق معلومات ورسوئ پته یې صحیح ورسوئ ایمیل ادرس یې صحیح ورسوئ موبایل نمبر یې صحیح ورسوئ تاسو به غلط معلومات نه ورکوئ د دې له وجې هم کیدلی شي چې ستاسو ویزا ریجیکټ شي ګرانو کتونکو راځو څلورم شرط ته که چیرته ستاسو دوستان پاکستان کې وي نو خپله ویزا بیا فامیلی وټاکئ که چیرته ګرانو کتونکو ستاسو پاکستان کې خپلوان وي دوستان وي ملګري وي نو بیا که چیرته تاسو غواړئ چې ویزا واخلئ نو تاسو د خپل ویزې ډول یا نوعیت یا قسم چې دی هغه فیملی ویزیټ وټاکئ د دغه دلیل له وجې ګرانو کتونکو ستاسو ویزا بیا هم تاسو ته صحیح ویزا راځي نو ګرانو کتونکو دا شرط هم مهم دی چې تاسو باید فیملی ویزیټ ویزا واخلئ که چیرته تاسو پاکستان کې خپلوان یا دوستان ولرئ ګرانو کتونکو یو بل شرط چې هغه هم ډیر ضروری دی د دغه دلیل له وجې ستاسو ویزا ډیر ځلې ریجیکټ کیږي یا کینسل کیږي تاسو ګرانو کتونکو کوشش وکړئ د سپانسر نه ځان وساتئ سپانسرشیپ ویزې د پاکستان اکثره کینسل یا ریجیکټ راځي نو تاسو هیڅکله سپانسر ویزا ځان لپاره مه راغواړئ ګرانو کتونکو په آخره کې یو ډیره مهمه خبره هغه دا ده کله چې تاسو غواړئ چې د پاکستان آنلاین ویزې ته نوملیکنه وکړئ که چیرته تاسو اول ځل په خپل پاسپورټ باندې د پاکستان ویزا اخلئ او هغه هم الکترونیک ویزا اخلئ نو دا ویزا تاسو ته حتما ریجیکټ راځي تاسو کوشش وکړئ چې په اول ځل باندې ګرانو کتونکو د پاکستان یو سفارت یا کنسلګری ته فزیکي ورشي او هغې دې نه خپله ویزا واخلئ هغه کسان چې مخکې ویزې لګولي هغوی که چیرته آنلاین ویزې ته نوملیکنه وکړي څه مشکل پکې نشته
خو کچیرته تاسو په لومړی ځل باندې په اول ځل باندې تاسو پاسپورت باندې د پاکستان ویزا غواړي چې ولګوي نو ګرانو کتونکو تاسو آنلاین ویزا ماخلی تاسو لاړ شئ سفارت ته او د هغې د سټیکر او یا هم حضوري موجودی ویزا واخلی نو ګرانو کتونکو دا هغه عمده یا مهم دلیلونه و چې د دغه دلیلونو له وجې ستاسو ویزا ریجکت کیږي که چیرته ګرانو کتونکو تاسو دغه دلیلونو ته دقیقه توجه وکړئ دغه دلیلونه په پام کې ونیسئ نو ستاسو ویزا به هیڅ وخت ریجکت یا کینسل نه راځي امید لرم ګرانو کتونکو چې له دغې ویډیو نه به م څه ناڅه معلومات ترلاسه کړي وي ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره ضرور شریکه کړئ ښه وخت الله پامان.